الله تعالی په دې آیات کریمه کې د قرآن کریم او د دغې را روانې مبارکې میاشتې فضیلت بیانوي. دا هغه مبارکه میاشته ده. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، چې روزه هغه مبارکه میاشته ده چې الله تعالی قرآن کریم په دې میاشته کې نازل کړی. نو د روزې د فضیلت یوه وجه دا ده چې الله تعالی هغه کلام چې الله تعالی بیا خپله ذمواري اخلي د حفاظت ته. الله تعالی فرمایي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. الله تعالی وایي ما را نازل کړی او د دې حفاظت به زه کوم. دا په کومه میاشته کې؟ شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. دا الله تعالی په دې مبارکه میاشته کې نازل کړی. رسول فرمایي دا داسې مبارکه میاشته ده چې الله تعالی په درو حصو باندې تقسیم کړې ده. اوله رحمه، د دې اوله عشره اولې لس ورځې چې دي دا د رحمت عشره ده. په دې کې د اسمانه څخه رحمتونه رااوري، له اسمانه څخه فیوزات رااوري، له اسمانه څخه انوارات رااوري. و اوسطه مغفره، د دې د مابینځ کومه عشره چې ده دا د مابینځ عشره له 11 څخه بیا تر 20 پورې دا د مغفرت عشره ده. الله تعالی وایي تاسو له ما څخه بخښنه وغواړئ زه به ستاسو ټول ګناهونه معاف کړم. واخره عتق من النار، او د دې آخري عشره چې ده دا د نجات عشره ده. الله تعالی وایي تاسو له ما څخه په دې آخري عشره کې د جهنم څخه د نجات سوال کوئ. نو الله تعالی دې موږ تاسو په خیر و عافیت سره و دې مبارکې میاشتې ته ورورسوي. چند شپې پاته دي. الله تعالی دې موږ تاسو ته د عبادت کولو توفیق راکړي.